هراغلی او هر کله تاسو ته په کمپیوټر ورلد کې زه محمد ادریس نن موږ د AutoCAD 15 نمبر ټیټوریال جوړو او په دې ټیټوریال کې به موږ اپسیټ کمانډ او ایسولیټ کمانډ ډسکس کوو. راځو خپل کلاس طرف ته ځو. سره اپسیټ کمانډ کار خو ایسولیټ کمانډ زموږ سره په ډسپلی باندې په ټول بار کې نشته نشو کیږي. راځو خپل کلاس طرف ته د خپل ټول بار د ایسولیټ کمانډ هغه به د هغې نه راغلی بیا نو موږ په موډیفای ټول بار کې دا زموږ سره نشته. راځو خپل کلاس طرف ته. زه یو سرکل رالم سی سپیس کلیک ډي سپیس 2 انچ دې نه زه اوس اپسیټ علم دا اپسیټ په کلیک کم او دې له به فاصله ورکم 3 انچ 3 سپیس مې په کیبورډ کې پریس کوم نو دا به زموږ سره 3 انچ اپسیټ علي. یا به زه په کیبورډ کې او سپیس پریس کما فاصله به ورکم 1 سپیس او اپسیټ به تلم نو زموږ سره اپسیټ علي. بیا زه اپسیټ لرالم ترو د خپل خوښه دی نه دلته لیکلي ترو دا مې کلیک کو او دا مې کلیک کو نو که زه اپسیټ دلته ږدم او که د دې نه رالم دلته ږدم دا د خپلې خوښې د خپل ترو اپسیټ شو. بیا پسې زموږ سره راځي اپسیټ مې کلیک کو ایریز مې کلیک کو او یس مې ولور کو او زه مې ولور کو فاصله 4 انچ چې دا شته ایریز کوه او مخکې د 4 انچ اپسیټ ولي نو شته زموږ سره ختم کو مخکې اپسیټ وشتي نه دا ختم کو او مخکې اپسیټ وشتو. اوس زه کلم اپسیټ رالم دا به زموږ سره به د حالات کې نو زه به څه ووایم او سپیس ایریز نو اپسیټ په 2 انچ اخلي یا 4 انچ اخلي یا څومره اخلي به واخلي تا سره به شته نه ختمیږي او بل اپسیټ به ترې اخیستلی کېږي. بیا زموږ سره راځي ایسولیټ او ان ایسولیټ لکه فار ایگزامپل یو سرکل ما دلته راواخیست یو دلته یو دلته یو دلته یو دلته یو دلته ځکه چې ما د صرف په دې سرکل کې زه کار کوم نور ختمول غواړم د ډسپلی نه هډن کول غواړم نو د راسره موجودي د ډسپلی نه ختم شي نو زه به ووایم آی ایس او ال ایسولیټ مې کلیک کو دا به کلیک کم او رایټ په کلیک کم نو نور زموږ سره هډن شو او دا زموږ سره شته. اوس زه واپس ان ایسولیټ کول غواړم هغه واپس واپس تل غواړم یو ان ان آی ایس او ال ان ایسولیټ زموږ سره هغه واپس راغله. د کمپیوټر ورلد د طرف نه دا زموږ سره د AutoCAD 15 نمبر ټیټوریال په نیکسټ ټیټوریال کې به انشاءالله موږ ارے کمانډ ډسکس